د یو ماشوم د لوږې واقعه. هغه وخت چې د مدینې منورې ښار په حرکت شو او کوڅې یې د هغه تاجرانو څخه ډکې شوې چې د لمانځه لپاره تم سو او ټوله منطقه په اوازونو ډکه شوه. نو حضرت عمر و حضرت عبدالرحمن بن عوف ته وویل څه به وشي چې نن شپه چوکیداري وکړو او په شپه کې د غلا مخه ونیسو. هغه هم ورسره خوښه کړه او شپه یې په چوکیداري تېرول. دوی په فرض لمانځه مشغول وو چې حضرت عمر د یو کوچني ماشوم غږ واورېده چې ژړل یې. نو د اواز خواته روان شو او ورغی. د کوچني مور ته یې وویل کوښښ وکړه چې کوچنی آرام کړي، مه یې ژړوه، د الله تعالی څخه وبېرېږه او د کوچني سره ښه رویه کوه. بیا خپل ځای ته راغی. وروسته بیا د کوچني ژړا اواز پورته شو. نو بیا د هغه مور ته ورغی او هغه ډول یې ورته وویل. وروسته بیا خپل ځای ته راغی. کله چې د شپې اخره شوه د کوچني ژړا یې بیا واورېدل. نو د هغه مور ته ورغی. په نپستنګۍ سره یې ورته وویل تا ته شرم پکار دی، زما په ان ته یو بده مور یې. څه پېښه ده چې زه ستا زوی ټوله شپه په ژړا وینم او قرار یې نشته. مور یې په خوار انداز سره وویل تا موږ ته نن شپه ډېر تکلیف راکړ. زه کوښښ کوم چې کوچنی د شیدو څخه پرې کړم مګر دی یې غواړي. حضرت عمر په حیرانتیا سره وویل ولې؟ د کوچني مور په خوار انداز سره وویل ځکه عمر د بیت المال څخه یوازې هغه کوچنیانو ته د خوراکي توکو اندازه ټاکلې ده چې هغوی شیدې نه خوري. حضرت عمر د بیرې څخه ولړزېده او د پښیمانۍ په اواز کې وویل کوچنی د څومره عمر دی؟ هغې ورته وویل د دومره میاشتو او په عمر کې یو څه زیاتوب وکړ. حضرت عمر ورته وویل شرم وکړه، تلوار مه کوه. وروسته ولاړ او د سهار لمونځ یې په داسې حالت کې ادا کړ چې خلکو یې د ډېرې ژړا له کبله قرأت په صحیح ډول نشو اورېدی. کله یې چې سلام وګرځاوه نو ویې ویل ای د عمر بخالته او چوسۍ، د څومره مسلمانانو اولادونه به دې وژلي وي. او بیا یې د هر نوي زېږېدلي ماشوم لپاره د بیت المال څخه د هغه د خوراکي توکو اندازه مقرره کړه او د مدینې منورې په ټولو اطرافو یې دا امر صادر او لازمي وګرځوئ. نو ګرانو مسلمانانو که چیرې مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب او ورسره خوا کې د بیل آیکن ووهئ.